الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله مولانا العظيم وعن علي رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألا إنها ستكون فتنة قلت ما المخرج منها يا رسول الله قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم وهو الفصل ليس بالهزل او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زما محترم و مشران دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سر تعلق لرونکو غیرتی زوانانو ما یو آیات کریمه او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا احادیث و دا ذخیره نام دا حدیث یو دو جملے استاسو پا مخ کی تلاوت کرے اللہ پاک دے دا دے آیات کریمہ دا تشریح او دا دے حدیث کریمہ دا تشریح توفیق او بیا دا غیب سورست دا عمل کول توفیق اول ما ترا کی او بیا دے کول مومنان تور کی دنن درس زمان موضوع دا دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ذات دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ عقائد او دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مسائل من پا دعوی سروائیو چی دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا ذات تذکرہ اللہ پاک پا قرآن کی کڑی دا دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا عقائد تذکرہ اللہ پاک پا قرآن کی کڑی دا او دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا مسائل تذکرہ اللہ پاک پا قرآن کی کڑی دا دا دریوارا بدا اللہ پاک پا توفیق بانستاسو پا مکیز ثابتوں اول دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا ذات تذکرہ اللہ پاک پا قرآن کریم کی کئی یو آیات کریمہ دے اللہ پاک فرمائی هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیہم آیاته ویزکیہم ویعلمهم الکتاب والحکمت وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین وآخرین منهم لما یلحقوا بهم وهو العزیز الحکیم پدی آیات کریمہ کی اللہ پاک فرمائی چھ اللہ پاک پیغمبر ولے گلو پا امیینو کی او اللہ پاک پیغمبر ولے گلو پا آخرینو کی دو امیینو مصداق اغا صحابہ کرام دی دا امیین و مصداق دا مکی مکرمی قریش دی دا امیین و مصداق دا عرب پا سرزمین دا عربو کی چوچو کسی کی اغا خلق دی نو دا امیین و مصداق تا اتفاق دا کول امت باندی عربان دی قریش دی او دا جزیرت العرب و سیدن کی دی دا آخرین نسوک مراد دی صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی کہ دا امیین و مصداق خمون تا معلوم دے خدا آخرین و مصداق سوک دے دا آخرین نسوک مراد دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ پملا بانیلاس کی خودو اوی فرمائل چی دا دین دا دا اولاد مراد دی یعنی عجب مراد دی او پیغمبر علیہ السلام فرمائل لو کان العلم عند السریا وفی روایت لو کان الایمان عند السریا وفی روایت لو کان الاسلام عند السریا لتناوله رجال من اہل فارس کدا دین سریا سوری تو چچی نو دا اہل فارس یعنی یو عجمی سڑے آغا با در پسی علمی پروازو کی او در سریاس پوری نبدا علم دیز مکی تراکوز کی در طول محدثینو در طول مفسیرونو پا اتفاق در دی اولین مصداق امام اعظم ابو حنیفہ رحمه اللہ دے زکا پا عجمو کی در امام اعظم ابو حنیفہ رحمه اللہ پا شان بانی بل سک ندے تیر شوے چی در طول دین تدوینی کڑی در طول او دس مسائل مکمل در منظم مسائل مکمل در روجی او در زکاة در معاملات عملات و دا عبادات و دا طول مسائل و تدوین و عجم کے اولین کس چکم دے غیم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دے نو گورا دا امیین و مزداق صحابہ دی صحابہ کرام اغاق بشارت دا قرآن کی ذکر شو نو دا صحابہ و منل ایمان دے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ و بشارت دا قرآن کی ذکر شو نو دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ منلم ایمان دے دا صحابہ و دفاع اغا ایمان دے زکا
داوی په قران کې ورته اشاره راغلی ده. نو د امام ابو حنیفه رحمه الله دفاع ایمان ده، ځکه چې امام ابو حنیفه رحمه الله تم اشاره په قران کې راغلی ده. څوک چې د امام ابو حنیفه رحمه الله په ذات باندې اعتراضات کوي، موږ به په هر میدان کې ورته جوابات کوو. موږ په چیلنج سره وابیانو ته وایو چې موږ په خپله مدرسه او موږ په خپل جومات کې نه یادو، ستاسو مدرسه او ستاسو جومات منتخب کوي، یو سټیج مقرر کوي، تنقید تاسو په امام ابو حنیفه رحمه الله کوي، سقاحت به موږ بیانو، جرح تاسو په امام ابو حنیفه رحمه الله باندې کوي، عدالت به موږ بیانو، فیصله به عوامو ته پیدو. که ستاسو په حق کې فیصله وکړه، موږ به ستاسو مسلک قبول کړو، او که زموږ په حق کې عوامو فیصله وکړه، نو تاسو به بیا زموږ مسلک قبول کوي. موږ په چیلنج سره ټولو وابیانو ته وایو، ټولو لا مذهبو ته وایو چې ستاسو مرمۍ او زموږ سینې دواړه به تجربه کیږي. نو عرض مې داو چې د امام ابو حنیفه رحمه الله دفاع دا داسې ده لکه د صحابه کرامو دفاع. اول د صحابه و دفاع ده، ورپسې د امام ابو حنیفه رحمه الله دفاع ده. صحابه کرامو ته الله په قرآن کې اشاره کوي د امینینو په لفظ، امام ابو حنیفه رحمه الله ته الله پاک اشاره کوي د آخرینو په لفظ. نو د امام صاحب ذات په قرآن کې الله پاک ذکر کړی دی. دویم، د امام ابو حنیفه رحمه الله مسائل به مخکې کړو، په عقایدو عقاید به وروسته بیان کړو. د امام ابو حنیفه رحمه الله مسائل الله پاک په قرآن کې ذکر کوي. یو څو مسائل به د الله پاک په توفیق تاسو ته ذکر کوم. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې یو سړی خپلې ښځې ته درې طلاقه ورکړي، په یو مجلس کې ورکړي او که په جدا جدا مجلسونو کې ورکړي، دا ښځه د میړه باندې مغلظه شوه، دا تر هغې پورې ورته نه جایزه کیږي تر څو چې بل خاوند سره نکاح نه کړي او هغه ورسره بیا کوروالی نه کړي، نو بیا به د اول خاوند ته جایزه کیږي. او وابیانو مسله دا ده چې قدرې طلاقه په دریو مجلسونو کې ورته ورکړلی شو، نو هغه درې طلاقه په دریو باندې حسابېږي. خو لیکن قدرې طلاقه ورته په یو مجلس کې ورکړی شو، بیا دا درې طلاقه په یو باندې حسابېږي. نو دا د وابیانو مسله ده. موږ وابیانو ته په چیلنج سره وایو چې قرآن کریم کې تقریبا شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته آیات دي. په کوم آیات کریمه کې داسې راغلي چې درې طلاقه په یو مجلس کې په یو حسابېږي؟ او که تاسو موږ ته وایي، الحمدلله زموږ مسله په قرآن کریم کې شته. الله پاک فرمائی، الطلاق مرتان فانساك بمعروف او تصریح باحسان. سړی خپل خزی ته دو طلاق ورکړو، نو سړی ته د رجوع حق حاصل دی. ورسته ورپسې الله پاک فرمائی، وان طلقها من بعد فلا تحل له حتى تنكح زوجا غيره. فان طلقها، کچرته دریم طلاق مرته ورکړو، نو بیا دا خزه دی اول خاون ته تر هغه پورې نه جایزه کیږي، حتى تنكح زوجا غيره، تر څو چې د بل خاون سره نکاح نه کړي. ګوره دلته دا آیات کریمه په فا باندې ذکر شو، فان طلقها، او فا د پاره د تعقیب مع الوصل ده، یعنی د دې دو طلاقونو پسې متصل قدریم طلاق ورکړی شو. او متصل چې کوم طلاق ورکولی کیږي، نو هغه په یو مجلس کې وي، فان طلقها. او دارنګه دا آیات کریمه عام ده، مدخل بها او غیر مدخل بها دواړو زنانو ته ور شامل ده. او د غیر مدخل بها زنانه په باره کې د دریو مجلسونو درې طلاق متصور نه دي. هغه په یو طلاق باندې د میړه نه جدا کیږي، نو دویم طلاق په دویم مجلس کې او دریم طلاق په دریم مجلس کې متصور نه دی. نو معلومیږي دا چې دلته مدخل بها او غیر مدخل بها چې دواړه مراد شو، نه یو مجلس مراد دی. نو که په یو مجلس کې خاوند ښځې ته درې طلاقه ورکړو، الله پاک فرمایي چې دا ښځه بیا دې خاوند ته تر هغې پورې نه ده جایزه تر څو چې د بل خاوند سره نکاح نه کړي. نو ګوره قرآن هغه دا وایي چې درې طلاقه درې دي، لکه نعمان چې وایي درې طلاقه درې دي. نو د امام ابو حنیفه رحمه الله مسأله په قرآن کې ذکر شوه. وابین احناف باندې اعتراض کوي، احناف ته پیغور ورکوي چې تاسو د حلالي والا یې، په یو مجلس کې چې خاوند ښځې ته درې طلاقه ورکړي، نو بیا تاسو د حلالي قائل کیږئ، یعنی تاسو داسې وایي چې دا ښځه به تر هغې پورې دی خاوند ته بیا جایزه نه وي تر څو چې د بل خاوند سره نکاح نه کړي، دا حلاله ده. نو موږ وابیانو ته وایو چې که موږ د حلالي والا یو، نو تاسو د حلالي او د حرامي دواړو والا یې، تاسو د حلالي والا یې، ځکه چې درې طلاقه تاسو په دریو مجلسونو کې په دریو سره حساب وایي او بیا حلالي ته ضرورت ګڼي. او چې په یو مجلس کې درې طلاقه خاوند خپل خزي ته ورکړي، نو هغه په یو باندې حساب وایي او دا خزه د خاوند د پاره جایزه ګڼي، نو دلته تاسو د حرامي والا یې. نو وابیان د حرامي والا هم دي او د حلالي والا هم دي. دویمه مسله د قراءت خلف الامام درته ذکر کوم. کله چې مقتدی د امام پسې ولاړی،
یعنی دا جماعت منجی نو مقتدیان با الحمدللہ نوی بلکہ چپ با ولاری دا دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مسئلہ دا چی مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت نکی چپ با ولاری او دوابیان مسئلہ دا دا چی ام مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت کی الحمدللہ بلولی او کا الحمدللہ ونلوستلن منجی نکی گی نو دا احناف مسئلہ دا شوا چی مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت نکی او دوابیان مسئلہ دا شوا چی مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت کی اس دا قرآن شپک زر شپک سو شپک شپیتا آیتون دی من وابیانو تا پچلین سر ویو چی پا دی شپک زر شپک سو شپک شپیتا آیتونو کی پا یو آیات کم دانی دی راغلی چی مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت کی او دا احناف المسئلہ چی مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت نکی دا پا آیات کریمہ کشتا قرآن کریم کی اللہ پاک فرمائی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْفِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ چی کل قرآن لستلیشی فَاسْتَمِعُوا لَهُ نتاسو ورطا وقی دی وَأَنْفِتُوا چپشی لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ دا دید پارا چی پتاسو بانی رحم کریشی دا آیات کریمہ دے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ دا دے آیات کریمہ پا بارا کی فرمائی چہ دا آیات کریمہ دا منزل پا بارا کی نازل شوئے دے اللہ پاک دا منزل پا بارا کی دا آیات کریمہ نازل کرو چہ پا منزل کی دا امام شاہ تا با مقتدیان قراءت نکی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چہ دا آیات کریمہ دا منزل پا بارا کی نازل شوئے دے یعنی مقتدیان بد امام شاہ تک قراءت میں کئی حضرت مقداد بن الاسود رضی اللہ عنہ فرمائی کہ دا آیات کریمہ دا منزل مبارک نازل شوئے دے کہ مقتدیان بد امام شاہ تک قراءت میں کئی نو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ چی فرمائی چی مقتدیان بد امام شاہ تک قراءت میں کئی دا نعمان دا مسئلہ پا قرآن کشتا او دا وابیانو تا پچلین سرویو کہ تاسو یو آیات پیش کئی اولانی ترجمہ دا صحابی را نقل کئی یا دا تابعی را نقل کئی کہ دا آیات پا ترجمہ کیو صحابی او یا یو تابعی فرمائی لیوی چھ مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت کی امام علامہ ابن تیمی رحمہ اللہ فرمائی وذکر ابن حنبل ان اجماع على انہا نزلت فی الصلاة امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ و دی اجماع را نقل کرے دا چھ دا آیات کریمہ دا منزل پا بارا کی نازل شوے دے یعنی منزلون کو مقتدیان تا اللہ پاک فرمائی چھتا سو با دا امام شاہ تا قراءت نکوئی و ابیانی و حدیث پیش کئی وہ ایک حدیث کی راغلی چی مقتدیان بد امام شاہ تا قراءت کی یہ حدیث پیش کی چلا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب من کی گے مگر پا الحمدللہ بانی کی گے لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب یا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب لک بخاری شریف کی چسنگ الفاظ راغلی دی لیکن دوی وام دکم زے او دب دکم زے خیجی دا حدیث دا دا مقتدی پا بارک نہ دے دا حدیث عام دے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب دا حدیث مصداق امامم کی دیشی دا دی حدیث مصداق مقتدیم کی دیشی دا دی حدیث مصداق منفردم کی دیشی لیکن اس بس صحابہ و تابعین و تورشو چی دا دی حدیث مصداق چوک گرز ولی دے نو لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الكتاب کی تعین نشتا چی دا دی امام پا بارکی دے کدا مقتدی پا بارکی دے و کدا منفرد پا بارکی دے و صحابہ کرامو کی بس صحابہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ او حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اغا فرمانی چی دا دا منفرد پا بارکی دے یعنی چی سوکی وازی منتی و اغب الحمدللہ الولی دا دا مقتدی پا بارکی ندے و ابیان دا منفرد پا بارکی حدیث را اخلی او پا مقتدی باندی ور حمل کئی نو دا بسو حابہ کرام فرمائی چی دا دا امام پا بارکی ندے دا دا منو مقتدی پا بارکی ندے بلکہ دا دا منفرد پا بارکی دے او دارنگی گن علماء لکہ دا حدیث پا ابو داود شریف کی راغلے نو پا آغاز ہے کہ ورسر سفیان ابن عوینہ رحمہ اللہ فرمائی لمن یصلی وحدہ دا دا آغا چا پا بارکی دے چی یوازی منزکی ہم دارنگی امام شمس الدین رحمہ اللہ فرمائی فالحدیث الاول الصحیح محمول على غیر المأمومی دا حدیث چی کم صحیح دے دا لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا بخاری شریف کی چکم حدیث را غلے دے دا دا منفرد پا بارکی دے دا دا یوازی منفرد کی پا بارکی دے دا مقتدی پا بارکی ندے ابن قدامہ حنبلی رحمہ اللہ فرمائی چی دا دا منفرد پا بارکی دے یعنی دا یوازی منفرد کی پا بارکی دے دا دا امام او دا مقتدی پا بارکی ندے بہر تقدیر قرآن کی دانے دی را غلی چی مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت کی او دا ذخیرہ دا احادیثو کی علامہ سیوطی رحمہ اللہ فرمائی چی 50,000 احادیث کی بخاری شریف دا شپگ لکا احادیثو خلاصہ دا شپگ لکا احادیثو نا دا احادیث منتخب دی پو بخاری شریف کی چکم لکلے شوئی دی نو التا یو طرف تا
امام بخاری رحمه الله د شپږ لکه احادیث نه د بخاری د احادیث انتخاب کړي، او بل طرف ته علامه سیوطی رحمه الله فرمایي چې احادیث 50 زره دي. نو علما فرمایي چې په اعتبار د سندونو حدیث احادیث ډیر دي، خو متنونه 50 زره دي. نو په دې 50 زره احادیثو کې په یو حدیث کې دا نه دی راغلي چې د امام شاته به مقتدی قرأت کوي. او په قرآن کې تقریبا 6,600 آیات دي. د یو آیات په ترجمه کې صحابي او تابعي دا نه دي فرمایلي چې د دې آیات ترجمه دا ده چې مقتدی به د امام شاته قرأت کوي. نو ګوره د نعمان دا مسله چې مقتدیان به د امام شاته قرأت نه کوي، عین د قرآن سره موافقه ده. همدارنګه دویمه مسله چې د رفع الیدین ده، رکوع ته د تللو په وخت کې او د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې احناف وایي چې رفع الیدین مه کوه. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې په دغې وخت کې رفع الیدین مه کوه، رکوع ته د تللو په وخت کې او د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې. اوس بلاړ شو قرآن ته، وابیان وایي چې مقتدیان به مقتدی وي او که امام وي او که منفرد وي، هر څوک چې وي، خو رکوع ته د تللو په وخت کې او د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې. کله وایي چې رفع الیدین سنت دي، کله وایي چې واجب دي، کله وایي چې د دې نه بغیر مونږ نه کیږي. نو قرآن کې تقریبا 6,600 آیات دي. وابیانو ته مونږ په چلن سره وایو چې یو آیات پیش کوي، او د هغې آیات په ترجمه کې د صحابي یا د تابعي قول را نقل کوي چې کوم صحابي یا کوم تابعي د کوم آیات په ترجمه کې فرمایلي دي چې رکوع ته د تللو په وخت کې یا د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې رفع الیدین کول سنت دي یا رفع الیدین کول پکار دي. زه په چلن سره وابیانو ته وایم چې په یو آیات کریمه کې دا نه دی راغلي. او د احناف مسأله دا ده، د نعمان مسأله دا ده چې رکوع ته د تللو په وخت کې او د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې رفع الیدین ترک د رفع الیدین سنت ده، رفع الیدین نه کول پکار دي. او د نعمان دا مسأله عین د قرآن سره موافقه ده. په قرآن کې ډیر آیاتونه داسې راغلي چې هغه په دې باندې دلالت کوي چې د رکوع ته د تللو په وخت کې او رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې رفع الیدین نشته. الله پاک فرمایي یو آیات کریمه دا ده، الله پاک فرمایي اقیم الصلاة لذکری، قائم کمون سم کمون زما د ذکر دپاره. دا آیات کریمه په دې دلالت کوي چې د مون نه مقصد د الله ذکر ده. لدی وجه نه د مانځه په هر حرکت کې مونږ ذکر کوو. د تکبیر تحریمه په وخت کې لاسونه چې اوچتو دا یو حرکت دی، ورسره الله اکبر وایو. بیا چې د نوم نه لاندې لاسونه تړو نو بیا سبحانک اللهم وایو، الحمدلله وایو، ورپسې سورت وایو. او چې بیا رکوع ته ځو حرکت کوو الله اکبر وایو. بیا چې د رکوع نه راوچتېږو حرکت کوو نو سمع الله لمن حمده وایو. بیا چې سجدې ته ځو الله اکبر کوو نو بیا سجدې ته چې ځو حرکت کوو نو الله اکبر وایو. چې د سجدې نه راوچتېږو بل حرکت ته نو بیا الله اکبر وایو. خلاصه دا چې د هر حرکت سره ذکر دی، د هر سکون سره ذکر دی، او دا د رکوع رفع الیدین د دې سره ذکر نشته. یعنی دا داسې یو حرکت دی چې ذکر نه لري. دارنګه جلسه د استراحت دا داسې یو حرکت دی چې ذکر نه لري، او بې ذکر حرکت په مانځه کې نشته. وابیان چې د رکوع رفع الیدین کوي نو خالی اشاره کوي، خالی لاسونه اوچتوي، ذکر ورسره نه کوي. هغه الله اکبر چې کوم کوي هغه د رکوع دپاره کوي، او د دواړو دپاره یو الله اکبر کیدای نه شي. چې هم د رفع الیدین دپاره هم دا یو الله اکبر شي، او هم د رکوع دپاره شي. کنی وابیان دي په مشاهده باندې وخی الله اکبر، رفع الیدین او رکوع درې واړه دي یو ځای کې نشي یو ځای کولی. نو خامخا هغه الله اکبر د رکوع دی، او د رفع الیدین د پاره ذکر را نغلو، دا بې ذکر حرکت شو. بې ذکر حرکت د مانځه جز نشي کېدلی. دا یو آیات کریمه. دویم آیات کریمه الله پاک فرمایي ورکعوا مع الراکعین، رکوع کوي د رکوع کوونکو سره. دلته اوس یو اعتراض سوال واردېږي، یو پوښتنه کېږي چې څه حکمت دی چې الله پاک ورکعوا مع الراکعین. د دې آیات کریمه ترجمه دا ده چې مونږ کوي د مونږ کوونکو سره، خو الله پاک ذکر د رکوع کړی دی. نو د خلکو ذهن ته دا سوال راځي چې څه حکمت دی چې الله پاک د مانځه په ارکانو کې یوازې رکوع ذکر کړه، دا سجده ذکر نه کړه. نو تاسو ورته جواب ورکړئ چې په دې کې حکمت دا دی چې مدرک د رکوع دا مدرک د رکعت دی. یعنی یو امام چې په مانځه باندې ولاړي او مقتدیان، یو مقتدی دی هغه راغی او په مانځه کې د امام سره ځان شریکول غواړي، خو امام رکوع ته تللی دی، مقتدی راغی په دې رکوع کې ورسره شریک شو، نو دا رکعت د ده وشو. یعنی دا مدرک د رکوع مدرک د رکعت شو. خا اوس مدرک د رکوع مدرک د رکعت شو. نو یو سړی چې د رکوع په حالت کې د امام پسې اقتدا کوي نو تکبیر تحریمه کوي، د تکبیر تحریمه سره رفع الیدین کوي، او بس دارک زی رکوع ته. یعنی یو الله اکبر د تکبیر تحریمه کوي، او
دا الله اکبر دا تکبیر تحریم سره دا تکبیر تحریم کوي صرف صرف الله اکبر یو وای دا یو الله اکبر دا مانزه دا شروع الله اکبر دے دا یو الله اکبر یو پر رکوع ته لاړو دا یو الله اکبر کافی دے مصنف عبد الرزاق جلد 2 صفحه 200 کی حدیث دے چې دا یو الله اکبر ورته کافی دے او دا یو الله اکبر دا تکبیر تحریم دے دا د رکوع الله اکبر پاتې شو نو چې الله اکبر پاتې شو نو رکوع دې نه پاتې شو نو دا آیات کریمه په دې دلالت کوي چې د رکوع تکبیر ته ضرورت نشته نو د رکوع رکوع دې ته ضرورت نشته او دریم اللہ پاک قرآن کریم کی فرمائی حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا للہ قانتین دا طول المنزن پورا حفاظت کوئی او خاص طور دا منزنی منز یعنی دا مازیگر دا مندیر حفاظت کوئی او دا اللہ پا دربار کی تابدار ادرے گئی اس طریقہ دا استدلال دادا چی دلتا پا آیات کریمہ کی اللہ پاک فرمائی چی دا منز پا حالت کی ادرے گئی پا دا سی دا قانتین ادرے گئی دا قانتین پا ترجمہ کی بعضی مفسرین ساکینین ساکیتین لکھ لے دے او سکون در رفل دین سر منافی دے حدیث کریمہ کی رازی عن جابر رضی اللہ عنہ قال خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال مالی اراکم رافعی ایدیکم کانها ازناب خیل شمس اسکنو فی الصلاة ولی رفل دین اوی سکونو کی پمانزکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو تی صحابہ کرام ولی دل چی پمانزکی رفل دین کولو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمائل چی رفل دین مکوی بلکی سکونو کی نو در رفل دین مقابل کی سکون ذکر کرو نو در قانتین ترجمہ کو سکون شوی دا او در سکون ترجمہ پا ترک در رفل دین بانی دا سلورم اللہ پاک قرآن کریم کی فرمائی قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون اوز دا خاشعون پا ترجمہ کی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی مخبتون متوازعون لا يلتفتون یمینا ولا شمالا ولا يرفعون ایدیهم فی الصلاة خاشعون دا مانا چت اللہ پاک تب ولاڑی ویری دن کی عاجزی کون کی او خیو چپ طرف تب نبوری او پمانز کی برا پلے دین نکی اس ددی آیات کریمہ پا ترجمہ کی عبداللہ ابن عباس سے فرمائی چی دا خاشعون ترجمہ دادا چی را پلے دین مکوی وابین اعتراض کی چی ددی روایت پسند کی دورا ویاندی یو محمد ابن صائب القلبی او دوہم محمد ابن مروان السودی لیکن او دادوارا ضعیف کی نمونگور تا جواب کو چی گورا پدبانی دیر و محدیسین و جرح کردی لیکن بعض ورطا صالح الحدیث او معروف فی التفسیر ملی یو گورا تحزیب الکمال جلد تا صفحہ و سواو میزان الاعتدال جلد شکاک صفحہ و سلو پینزن نوی تحزیب التحزیب بکڑو اللہ پا فرمائی چی دا خزا بیا دی خاون تا تر اغی پوری ندا جائزا تر توی چی دا بل خاون سر نکانی کردی نگورا قرآن اغا داوی چی دری طلاق دری دی لکا نعمان چی وی دری طلاق دری دی نو دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مسئلہ پا قرآن کی ذکر شوا وابین احنافو بانی اعتراض کی احنافو تا پی غور ور کی چی تاسو دا حلالی والا یی پا یو مجلس کی چی خاون خزی تا دری طلاق ور کی نو بیا تاسو دا حلالی قائل کی گئی یعنی تاسو دا سی وی چی دا خزب تر اغی پوری دی خاون تا بیا جائز نی تر توی چی دا بل خاون سر نکا نی کری دا حلال دا نو من وابینو تا ویو چی کمون دا حلالی والا یو نو تاسو دا حلالی او دا حرامی دوار والا یی تاسو دا حلالی والا یی زکا چی دری طلاق تاسو پدریو مجلسون کی پدریو سر حساب ہوئی او بیا حلالی تا ضرورت گنی او چی پیو مجلس کی دری طلاق خاون خپلی خزی تور کی نو اغا پیو بانی حساب ہوئی او دا خز دی خاون دا پارا جائز گنی نو دلتا تاسو دا حرامی والا یی نو وابیان دا حرامی والام دی او دا حلالی والام دی دویما مسئلہ د قراءت خلف الامام در ذکر کوم کله چې مقتدی د امام پسی ولاړی یعنی د جماعت مونږی نو مقتدیان به الحمدلله نه وای بلکې چپ به ولاړی دا د امام ابو حنیفه رحمه الله مسئله ده چې مقتدیان به د امام شاته قراءت نه کوي چپ به ولاړی او دوابیانو مسئله دادا چې ام مقتدیان به د امام شاته قراءت کوي الحمدلله بل ولی او که الحمدلله ونه لوستله نو مونځ نه کیږي نو د احنافو مسئله دا شوه چې مقتدیان به د امام شاته قراءت نه کوي او دوابیانو مسئله دا شوه چې مقتدیان به د امام شاته قراءت کوي اوس د قرآن شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته آیتونه دي موږ وابیانو ته په چیلنج سره وایو چې په دې شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته آیتونو کې په یو آیات کې دا نه دي راغلي چې مقتدیان به د امام شاته قراءت کوي او
دا احناف المسئلہ چی مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت نکی دا پا آیات کریمہ کشتا قرآن کریم کی اللہ پاک فرمائی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْفِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ چی کل قرآن لستلیشی فَاسْتَمِعُوا لَهُ نتاسو ورطا وقی دی وَأَنْفِتُوا چپشی لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ دا دید پارا چی پتاسو بانی رحم وکڑیشی دا آیات کریمہ دے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ دا دے آیات کریمہ پا بارکی فرمائی چہ دا آیات کریمہ دا منظر پا بارکی نازل شوئے دے اللہ پاک دا منظر پا بارکی دا آیات کریمہ نازل کرو چہ پا منظر کی دا امام شاہ تا با مقتدیان قراءت نکی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چہ دا آیات کریمہ دا منظر پا بارکی نازل شوئے دے یعنی مقتدیان بد امام شاہ تک قراءت نہ کی حضرت مقداد بن الاسود رضی اللہ عنہ فرمائی چدا آیات کریمہ دا منظر مبارک نازل شوئے دے چھ مقتدیان بد امام شاہ تک قراءت نہ کی نو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ چی فرمائی چھ مقتدیان بد امام شاہ تک قراءت نہ کی دا نعمان دا مسئلہ پر قرآن کشتا او دا وابیان تا پچلن سروائیو چھ تاسو یو آیات پیش کی اولانی ترجمہ دا صحابی را نقل کی یا دا تابعی را نقل کی چھ دا آیات پا ترجمہ کی یو صحابی او یا یو تابعی فرمائیلی وی چھ مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت کی امام علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمائی وذکر ابن حنبل ان اجماع علی انہا نزلت فی الصلاۃ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ و دی اجماع را نقل کرے دا چھ دا آیات کریمہ دا منظر کو بارک نازل شوئے دے یعنی منظرون کو مقتدیان تا اللہ پاک فرمائی چھتا سبا دا امام شاہ تا قراءت نکوئی و ابیانی و حدیث پیش کی وی پا حدیث کی راغلی چی مقتدیان بد امام شاہ تا قراءت کی یو حدیث پیش کی چی لا صلاة الا بفاتحة الكتاب مونږ نه کیږي مگر په الحمدلله باندې کیږي لا صلاة الا بفاتحة الكتاب یا لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب لك بخاری شریف کې څنګه الفاظ راغلي دي لیکن دوی وام د کمزې او دب د کمزې خيږي دا حدیث دا د مقتدی په باره کې نه ده دا حدیث عام ده لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا حدیث مصداق امامم کې دی شي دا دې حدیث مصداق مقتدیم کې دی شي دا دې حدیث مصداق منفردم کې دی شي لیکن اوس به صحابه او تابعین ورشو چه ده دی حدیث مصداقی چوک گرز ولی ده نو لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب کی تعین نشتا چه ده امام پا بارکی ده کده مقتدی پا بارکی ده و کده منفرد پا بارکی ده و صحابہ کرامو کی دو صحابہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ او حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اغا فرمائی چه ده منفرد پا بارکی ده یعنی چه سو کی وازی منتقی نو اغا با الحمدللہ الولی ده ده مقتدی پا بارکی نده و بیان ده منفرد پا بارکی حدیث را اخلی او په مقتدی باندې ورحمل کوي نو دا به صحابه کرام فرمایي چې دا د امام په باره کې نه ده دا د منور مقتدی په باره کې نه ده بلکې دا د منفرد په باره کې ده او دا رنګي ګڼ علما لکه دا حدیث په ابو داود شریف کې راغلی نو په هغه ځای کې ورسره سفیان ابن عیانه رحمه الله فرمایي لمن یصلی وحده دا د هغه چا په باره کې ده چې یوازې مونږ کوي همدارنګه امام شمس الدین رحمه الله فرمایي فالحدیث الاول الصحیح محمول علی غیر المأمون دا حدیث چې کوم صحیح ده لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا بخاری شریف کی چکم حدیث راغلے دے نو دا منفرد پا بارکے دے دا یوازی منفرد پا بارکے دے دا مقتدی پا بارکے ندے ابن قدامہ حنبلی رحمہ اللہ فرمائی چی دا منفرد پا بارکے دے یعنی دا یوازی منفرد پا بارکے دے دا امام او دا مقتدی پا بارکے ندے بہر تقدیر قرآن کی دانے دی راغلی چی مقتدیان با دا امام شاہ تا قراءت کئی او دا ذخیرہ دا احادیثو کی علامہ سیوطی رحمہ اللہ فرمائی چی 50,000 احادیث کی بخاری شریف دا شپگ لکا احادیثو خلاصہ دا شپگ لکا احادیثو نا دا احادیث منتخب دی پا بخاری شریف کی چکم نکلے شوی دی نو التا یو طرف تا امام بخاری رحمہ اللہ دا شپگ لکا احادیثو نا دا بخاری دا احادیثو انتخاب کی او بل طرف تا علامہ سیوطی رحمہ اللہ فرمائی چی احادیث 50,000 دی نو علماء فرمائی چی پا اعتبار دا سندونو حدیث احادیث دیر دی خمت نونه 50,000 دی نو په دې 50,000 احادیثو کې په یو حدیث کې دا نه دی راغلی چې د امام شاه ته به مقتدی قراءت کوي او په قران کې تقریبا 6,000 آیات دي د یو آیات په ترجمه کې صحابي او تابعي دا نه دي فرمایلي چې د دې آیات ترجمه دا ده چې ام مقتدی به د امام شاه ته قراءت کوي نو ګوره د نعمان دا مسله چې مقتدیان به د امام شاه ته قراءت نه کوي غیر د قران سره موافقه ده
همدارنګه دویمه مسله چې د رفع الیدین ده رکوع ته د تللو په وخت کې او د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې احناف وایي چې رفع الیدین مه کوه. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې په دغې وخت کې رفع الیدین مه کوه، رکوع ته د تللو په وخت کې او د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې. اوس بلاړ شو قرآن ته، وهابیان وایي چې مقتدیان به مقتدی وي او که امام وي او که منفردي، هر څوک چې وي، خو رکوع ته د تللو په وخت کې او د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې. کله وایي چې رفع الیدین سنت دي، کله وایي چې واجب دي، کله وایي چې د دې نه بغیر مونږ نه کیږي. نو قرآن کې تقریبا شپږ سوه آیات دي. وهابیانو ته مونږ په چیلنج سره وایو چې یو آیات پیش کوي او د هغې آیات په ترجمه کې د صحابي یا د تابعي قول را نقل کوي چې کوم صحابي یا کوم تابعي د کوم آیات په ترجمه کې فرمایلي دي چې رکوع ته د تللو په وخت کې یا د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې رفع الیدین کول سنت دي یا رفع الیدین کول پکار دي. زه په چیلنج سره وهابیانو ته وایم چې په یو آیات کریمه کې دا نه دي راغلي. او د احناف مسئله دا ده، د نعمان مسئله دا ده چې رکوع ته د تللو په وخت کې او د رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې رفع الیدین تک د رفع الیدین سنت دی، رفع الیدین نه کول پکار دي. او د نعمان دا مسئله هر د قرآن سره موافقه ده. په قرآن کې ډېر آیتونه داسې راغلي چې هغه په دې باندې دلالت کوي چې د رکوع ته د تللو په وخت کې او رکوع نه د راوچتېدلو په وخت کې رفع الیدین نشته. الله پاک فرمایي، یو آیات کریمه دا ده، الله پاک فرمایي اقیم الصلاة لذکری، قائم کا منز سم کا من زما د ذکر د پاره. دا آیات کریمه په دې دلالت کوي چې د مون نه مقصد د الله ذکر ده. لدی وجنه د مانزه په هر حرکت کې مون ذکر کوو. د تکبیر تحریمه په وخت کې لاسونه چې اوچتو دا یو حرکت دی، ورسره الله اکبر وایو. بیا چې د نوم نه لاندې لاسونه تړو نو بیا سبحانک اللهم وایو، الحمدلله وایو، ورپسې سورت وایو. او چې بیا رکوع ته ځو حرکت کوو الله اکبر وایو. بیا چې د رکوع نه راوچتېږو حرکت کوو نو سمع الله لمن حمده وایو. بیا چې سجدې ته ځو الله اکبر کوو نو بیا سجدې ته چې ځو حرکت کوو نو الله اکبر وایو. چې د سجدې نه راوچتېږو بل حرکت دی نو بیا الله اکبر وایو. خلاصه دا چې د هر حرکت سره ذکر دی، د هر سکون سره ذکر دی، او دا د رکوع رفع الیدین د دې سره ذکر نشته. یعنی دا داسې یو حرکت دی چې ذکر نه لري. دارنګه جلسه د استراحت دا داسې یو حرکت دی چې ذکر نه لري، او بې ذکر حرکت په مانځه کې نشته. وهابیان چې د رکوع رفع الیدین کوي نو خالی اشاره کوي، خالی لاسونه اوچتوي، ذکر ورسره نه کوي. هغه الله اکبر چې کوم کوي هغه د رکوع دپاره کوي، او د دواړو دپاره یو الله اکبر کیدی نه شي. چې هم د رفع الیدین دپاره هم دا یو الله اکبر شي، او هم د رکوع دپاره شي. کنی وهابیان دي په مشاهده باندې وښایي الله اکبر، رفع الیدین او رکوع درې واړه دي یو ځای کې نه شي یو ځای کولی. نو خامخا هغه الله اکبر د رکوع دی، او د رفع الیدین دپاره ذکر را نغلو، نو دا بې ذکر حرکت شو، او بې ذکر حرکت د مانځه جز نشي کېدلی. دا یو آیات کریمه. دویم آیات کریمه الله پاک فرمایي ورکعوا مع الراکعین، رکوع کوي د رکوع کوونکو سره. دلته اوس یو اعتراض سوال واردېږي، یو پوښتنه کېږي چې څه حکمت دی چې الله پاک ورکعوا مع الراکعین. د دې آیات کریمه ترجمه دا ده چې مونږ کوي د مونږ کوونکو سره، خو الله پاک ذکر د رکوع کړی دی. نو د خلقو ذهن ته دا سوال راځي چې څه حکمت دی چې الله پاک د مانځه په ارکانو کې یوازې رکوع ذکر کړه، دا سجده یې ذکر نه کړه. نو تاسو ورته جواب ورکړئ چې په دې کې حکمت دا دی چې مدرک د رکوع دا مدرک د رکعت دی. یعنی یو امام چې په مانځه باندې ولاړ وي، او مقتدیان، یو مقتدی دی هغه راغی او په مانځه کې د امام سره ځان شریکول غواړي، خو امام رکوع ته تللی دی، مقتدی راغی په دې رکوع کې ورسره شریک شو، نو دا رکعت د ده وشو. یعنی دا مدرک د رکوع مدرک د رکعت شو. ها، اوس چې مدرک د رکوع مدرک د رکعت شو، نو یو سړی چې د رکوع په حالت کې د امام پسې اقتدا کوي نو تکبیر تحریمه کوي، د تکبیر تحریمه سره رفع الیدین کوي، او بس ډایرک ځي رکوع ته. یعنی یو الله اکبر د تکبیر تحریمه کوي، او د الله اکبر د تکبیر تحریمه سره دا تکبیر تحریمه کوي. صرف الله اکبر یو وایي، نو دا یو الله اکبر د مانځه د شروع الله اکبر دی، دغه یو الله اکبر یو کړو رکوع ته لاړو، دا یو الله اکبر کافي دی. مصنف عبدالرزاق جلد 2 صفحه 228 کې حدیث دی چې دا یو الله اکبر ورته کافي دی، او دا یو الله اکبر دا د تکبیر تحریمه دی، دا د رکوع الله اکبر پاتې شو. نو چې الله اکبر پاتې شو نو رفع الیدین هم پاتې شو. نو دا آیات کریمه په دې دلالت کوي چې د رکوع تکبیر ته ضرورت نشته، نو د رکوع رفع الیدین ته هم ضرورت نشته. او دریم، الله پاک قرآن کریم کې فرمایي حافظوا علی الصلوات والصلاة
الصلاه الوسطى وقوموا لله قانتين د طول المنذن پر حفاظت کوي او په خاص طور د منځنی منځ یعنی د مازیګر د منځ حفاظت کوي او د الله په دربار کې تابعدار ودرېږي اوس طریقه د استدلال زاده چې دلته په آیات کریمه کې الله پاک فرمایي چې د منځ په حالت کې ودرېږي په داسې د قانتین ودرېږي د قانتین په ترجمه کې بعضی مفسرین ساکنین ساکتین لیکلی دی او سکون در فلدین سر منافی دے حدیث کریمہ کی راضی عن جابر رضی اللہ عنہ قال خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقال ما لی اراکم رافعی ایدیکم کانها ازناب خیل شمس اسکن فی الصلاۃ ولی رفو لیدین توی سکونو کی پمانزکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابہ کرام ولیدل چی پمانزکی رفو لیدین کولو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائل چی رفو لیدین مکوی بلکی سکونو کی نو در رفو لیدین مقابل کی سکون ذکر کرو نو در قانتین ترجمہ پا سکون شوی دا او در سکون ترجمہ پا ترک در رفو لیدین بانی دا سلورم اللہ پاک قرآن کریم کی فرمائی قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون اوز در خاشعون پا ترجمہ کی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی مخبتون متوازعون لا يلتفتون یمینا ولا شمالا ولا يرفعون ایدیهم فی الصلاۃ خاشعون دا منا چت اللہ پاک تب ولاری ویریدون کی عاجزی کون کی او خیو چپ طرف تب نبوری او پمانز کی برا فلیدین نکی اوز ددی آیات کریمہ پا ترجمہ کی عبداللہ بن عباس سے فرمائی چی دا خاشعون ترجمہ دادا چی رفو لیدین مکوی وابین اعتراض کی چی ددی روایت پسند کی دورا ویاندی یو محمد ابن صائب القلبی او دوهم محمد ابن مروان السدی لیکن او دا دوارا ضعیف دی نمون ورتا جواب کو چی گورا پا دبانی دیر و محدثین و جرح کردی لیکن بعض ورتا صالح الحدیث او معروف تفسیر ملی یو گورا تحزیب الکمال جلد تا صفحہ و سوا و میزان الاعتدال جلد شپک صفحہ و سلو پینزن نوی تحزیب التحزیب دا دی شارت نمیز دیم وابیان یو آیات پیشتی الرحمن علی العرش استوا او ترجمه غلط کی چې الله پاک په عرش باندې کېناستو او موږ شپږ آیات د الله پاک په توفیق باندې ذکر کړو تقریبا او د دې صحیح ترجمه موکړه چې الله پاک په هر ځای کې دی ولله المشرق والمغرب فاینما تولوا فسم وجه الله هر طرف ته چې مخ کوي انت زما رب دی انما یا ربی موسی علیه السلام فرمایي چې زما سره زما رب دی پیغمبر علیه السلام فرمایي لا تحزن ان الله معنا په غار حرا کې الله پاک زمون سره دی مخه پکیږه الله پاک فرمائی اینو ولا اکثر الا هو معهم اینما کانو هر زکی چتا سوئی الله پاک در سره ده نحن اقرب الیه من حبل الورید واذا سالك عبادی عنی فانی قریب نو ده النعمان عقیده ده چې الله په هر زکی ده الله د شارب نه نس دی ده الله پاک په غار حرا کې د موسی علیه السلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د موسی علیه السلام سره درود یې په غاړه باندې او روزه دار چې روزه جماعت په وخت دعا کوي الله پاک ورته قریب دی واذا سالك عبادی عنی فانی قریب نو الله پاک په هر زکی شو د نعمان عقیده دا ده چې اجماع حجت ده او د وابیانو عقیده دا ده چې اجماع حجت نه ده د وابیانو عقیده دا ده چې دلایل صرف دوه دي یو قرآن او بل حدیث او د نعمان عقیده دا ده چې دلایل څلور دي قرآن حدیث اجماع او قیاس او دا څلور دلایل دا په قرآن کې الله پاک ذکر کوي قرآن حجت دی الله پاک فرمایي اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم په دې کې قرآن الله ذکر کړو او سنت الله پاک ذکر کوي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني په دې کې سنت الله ذکر کړو او اجماع الله پاک ذکر کوي ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى دلته الله پاک اجماع ذکر کوي او منکرین د اجماع ته الله پاک دو عذاب ذکر کوي یو عذاب ورته په دنیا کې ذکر کوي نوله ما تولى یعنی چې څوک د اجماع نه منکری او بيوي هغه نه بز توفیق د هدایت واخلم نوله ما تولى په کندو کپرو بدا غسر وي کله به قادیانه کیږي اول به وابیوي بیا به قادیانه شي او کله به پرویزی کی گی یعنی منکرین دا حدیث بطرینا جوڑی گی دا سمرا قادیانیان چی تاسو گوری دا مرزا قادیانی دا ثابت اولی پا مادی دا اول وابیو بیا قادیانی شو عبداللہ چکرالوی منکر دا حدیثو اول وابیو او بیا کافر شو منکر دا حدیثو شو نو بہر تقدیر غیر مقلدین پا دری قسم دی یو نمچہ غیر مقلدین دی چاگا دا پنشپیریان دی دا دا وابیانو سرا پا دیرو حقائدو کی شریف دی دانیم چا غیر مقلدین دی غیر مقلدین
مقلدین پیغمبر علیہ السلام تا قبر کی مڑوئی او پنچپیریان مرتا قبر کی مڑوئی غیر مقلدین دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا روزی مبارک دا فضیلت قائل ندی پنچپیریان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا روزی مبارک دا فضیلت قائل ندی بہر تقدیر دیر دا سی مسائل دی دا بدا تپبلزہ کی بیان کم خو پنچپیریان نمچہ غیر مقلدین دی او دا اہل حدیث چیزان توئی دا کامل غیر مقلدین دی او دا قادیانیان چی دی دا اکمل غیر مقلدین دی پنچ پیرے نمچہ غیر مقلدی دا سمر وابیان چی تاسو پا دی پیخور و جلال آباد و افغانستان کی گورے دا وابیان اول پنچ پیریان ہو او بے ورست وابیان نو نمچہ بے کامل شی و اہل حدیث او اہل حدیث بے اکمل غیر مقلد یعنی قادیانی شی بہر تقدیر پنچ پیریت دا وابیت دا پارا پول دے او وابیت دا کفر دا پارا پول دے اللہ مذهبیت و قنطرت اللہ دینیہ اللہ مذهبیت و غیر مقلدیت و دی پل بانی دی خلق کفر تا وقت کافران شو مرزا قادیانی پی پکی کافر شو عبداللہ چکرالوی پکی کافر شو دا سی دیر دی اگر بدر تا انشاءاللہ تعالی پا بلزے کی بے بیان کم نو عرض میں داو چ د نعمان عقیدہ دا پنچکیان نیمچه غیر مقلدین وابیان کامل غیر مقلدین او قادیانیان چې دا اکمل غیر مقلدین دي نو د نعمان عقیدہ هغه دویم عقیدہ درته بیانوم یو عقیدہ خو مې دا درته بیان کړه چې الله پاک په هر ځای کې دی دویم دا چې اجماع حجت دی نو ګوره د ادله د امام ابو حنیفه رحمه الله په نیز باندې څلور دي یو کتاب الله دی لکه الله پاک فرمایي اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم دویم سنت دی الله پاک فرمایي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی او دریم اجماع ده الله پاک فرمایي ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى الله پاک فرمائے سوچ اجماع نہ منی زب دو عذاب ورکم یو کو دنیا کی بتوفیق دے ہدایت ترین عالم لک وابیان و پنشپیریان نہ چ اللہ پاک توفیق دے ہدایت اخست دے کل قادیانی کیگی او کل منکر دے حدیث کیگی او اخرت کی عذاب دا دے اخرت کی منزل معلوم دے دنیا کی کوئی منزل ورک دے نوله ما تولى اخرت کی منزل متعین دے چ ونسلی جہنم فاخرت کی وزدا جہنم تداخلو ما منکر دے اجماع بالله پاک جہنم تداخلی او چلورم قیاس دے فاعتبرو یا اولی الابصار نگورا دے امام سے چلور عدل دی او چلور وڑا پا قرآن کشتا او دے وابیانو وابیانوی چی دلائل صرف دو دی اہل حدیث کی دو اصول اطیع اللہ والرسول دوی وی چی صرف دو دی دا صرف دو والے دی دوی پا یو آیات کریمہ بانی ثابت کی صرف دو والے چی صرف دو دی نور ندی دا دی دوی پا قرآن بانی ثابت کی دا قرآن یو آیات دی پیش کی فزخیر دا احادیثو کی علامہ سیوطی رحمہ اللہ فرمائی چی 50,000 احادیث کی پا دی یو حدیث کم دا نجی راغلی چی دلائل صرف دو دی او دا پا کی بشمار زیانو کی راغلی چی دلائل سلول دی نو عرض می داو چی دویم حقیدہ دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اغم دا در تذکر کرا نعمان وی چی دلائل سلور دی قرآن وی چی دلائل سلور دی دا نعمان حقیدہ حیلی دا قرآن سر مطابق دا دریم حقیدہ قرآن وی چی پیغمبر پا قبر کی جوندے دے او پنچپیریان او وابیان وی چی پیغمبر پا قبر کی مر دے منگوئیو پیغمبر پا قبر کی جوندے دے قرآن داسی وی چی پیغمبر پا قبر کی جوندے دے اللہ پا قرآن کریم کی فرمائی وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتِ د شهید مبارک په خله داسې مو وایا چې دا مړ دی ولا تقولوا لمن يقتلوا من يقتلوا دا جسم دی جسم د شهید ته مړ مو وایا بل احیاء بلکې دا جسم دا جسد د شهید دا ژوند دی نو الله پاک فرمایي چې شهید ته مړ مو وایا دا جسد د شهید دا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات تصور کوم دا مړه والا چې د شهید جسد مړ دی بلکې د شهید جسد ژوند دی نو قران وایي چې د شهید جسد ژوند دی او دا د شهید جسد ولی ژوند دی دلیل ورته د الله قرب دی علت ورته د الله قرب دی دغه علت چې په شهید کې دی دا په پیغمبر کې ډیر دی په طریقې اولا په پیغمبر کې زیات دی نو د پیغمبر جسد به په طریقې اولا ژوند دی دی ته دلالت النس وای دی ته قیاس نه وای لکه ولا تقل لهما اف مور پلار ته اف مه وایا علت ورته ازی ده نو په وهلو کې دا ازی ډیره ده نو وهلې په طریقې اولا مه کوه
شهید ته چې الله دا فضیلت ورکړې علت ورته قرب دی، او دغه قرب دغه علت په پیغمبر کې ډیر دی. نو پیغمبر په طریقې اولا ژوندی شو، یعنی د قرآن دلالت النص هغه وایي چې پیغمبر ژوندی دی. نو قرآن وایي چې پیغمبر په قبر کې ژوندی دی، او وهابیان او پنجپیریان وایي چې پیغمبر په قبر کې مړ دی. ذخیره د احادیث هم په دې دلالت کوي چې پیغمبر په قبر کې ژوندی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الانبیاء احیاء فی قبورهم یصلون، پیغمبران ژوندي دي هغه په قبرونو کې مونځونه کوي. نبی الله حی یرزق، د الله پیغمبر ژوندی دی، الله ورته رزق ورکوي. احادیث هم په دې باندې دلالت کوي چې پیغمبر ژوندی دی. دا د نعمان عقیده چې هغه ژوند د پیغمبر دی په قبر کې، هغه ګوره د قرآن نه ثابته ده. پتی قبر کی لیکی و اعادت الروح، اعادت روح پا قبر کی دا حق عقیده دا. نو دا دو نعمان عقیده شوا چی پا قبر کی پیغمبر جوندی دی، نور خلقم جوندی دی، شهیدانم جوندی دی، عام مومنانم جوندی دی، کفارم پا قبر کی جوندی دی، خوب جوندنونو کی فرقونه دی. دا ځان ته مستقله موضوع ده، دا به ان شاء الله په بل درس کې دام بیانو. نو عرض می دا و چې د نعمان عقیده دا ده چې پیغمبر په قبر کې ژوندی دی، او د پنجپیریانو وهابیانو عقیده دا ده چې د پیغمبر جسد مبارک دا په قبر کې مړ دی. د پنجپیریانو د وهابیانو عقیده د قرآن د یو آیات نه نه ده ثابته. بل عقیده دا ده، نعمان وایي چې مرګ داس د یو سیکنډ شی دی، غیر قار ذات شی دی. مرگ د یو سیکنډ شی دی، ختمیږي سمجھستی. لکه په انسانانو مرگ راغی، نو دا مرگ دائمی نه دی، بلکې دا سمجھستی ختمیدونکی شی دی. او د پنجپیریانو وهابیانو عقیده دا ده چې مرگ دائمی دی په قبر کې. مرگ قار ذات دی، داسې ممتد دی، د حشر تر ورځې پورې ممتد دی. الله په قرآن کریم کې فرمایي کل نفس ذائقه الموت، هر نفس سکون کې د مرگ دی. نو ګوره قرآن ورته د څکلو شی ویلی دی چې مرگ څکلی کیږي، او څکل د سیکنډ شی وي. نو مرگ د سیکنډونو شی دی، یعنی بیرته ختمیږي په قبر کې. الله پاک بیرته اعاده د روح کوي، روح ورته رماعت کوي دی مړي ته. او پنجپیریانو وهابیانو عقیده دا د دې کل نفس ذائقه الموت نه خلاف ده. هغوی وایي مرگ د یو څکلو شی نه دی، بلکې مرگ داسې په قبر کې د اسرافیل علیه السلام تر دویمې شپېلې پورې داسې دائم شی دی. ډېر عقاید دي، هغه ټول عقاید استیعاب خو موږ نشو کولی، خو دغه یو څو عقاید الله پاک په توفیق درته ما بیان کړه. په دې کومو باندې چې پنجپیریانو وهابیانو د فتنو بازارونه ګرم کړي وو، الله پاک دې موږ ته په صحیح دین باندې د عمل کولو توفیق راکړي، او الله پاک دې موږ د دې گمراه او د گمراه کوونکو فرقو نه وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.